زمونږ چې کوم دا خو ټول دنیا د ښکاری چې خلک وای چې چا څه جرم کړی نو بیا جیلونو ته ځي خو مونږ وایو چې بلا وجه او بلا جرم چې کوم دی دوی زمونږ یو کله یو لیډر نیسي د دې وجې نه مونږ وایو چې نه زمونږ خان وایي چې بالکل جیلونه ورته ډکې چې دوی بیا څونه خلک ګرفتارولی شي په ګرفتارۍ او په دې ماندې نه کېږي دا پاکستان دی دا زمونږ ملک دی د دې مونږ ازادي غواړو د دې د خر سوچ مونږ کوو د خپلو بچو د خپل نسل راتلونکي نسل د عمران خان په شان د نه لیډر مونږ ته ملاوېدی شي او نه مونږ بل زمونږ بچي مونږ هېڅوک عوام د دې نه بغیر بل څوک نشي خوښولی دا غلې د دوی په کار چې صفا سترې طریقې سره الیکشن وکړي او څوک لیډر منتخب کړي بس هغه د عوام دپاره چې کوم دی اکسپټ وي خو د دوی چې کوم دی غلطو فیصلو چې کوم دی مختلف علاقو نه به تاسو وګورئ چې په ګڼ شمېر باندې به حالانکه زما د اپر دې سره تعلق دی ډېر خلک ترې لاهور کې ناست دي او ډېر خلک به راځي دلته پېښور کې به داسې جیلونه به نه چې دوی به د دوی دپاره نور جیلونه جوړ کړي او دوی به پکې دننه کړي ولې چې دوی سره سپیس کم دی او خلک ډېر زیات دي بالکل چې څرنګه به زمونږ لیډرشپ څه به هغه میسیج وي مونږ هغې دپاره تیار یو هغه به ګرفتاري ورکوي مونږ به ګرفتاري ورکوو چې د هغو انتظار مونږ کوو چې زمونږ د مشرانو څه زمونږ دپاره میسیج وي او پیغام وي د هغې مطابق به مونږ لبیک وي او مونږ تیار یو پېښور رجستریشن خو به پېښور والو ته پته وي او زه د لکې مروت نه راغلی یم لکې مروت نه ما خپل جیل برو تحریک افتتاح کړی ده او هغه وخت مونږ چې 7000 ما په خپل تحصیل باندې چې 7000 بلکې 7000 ما په خپلو لاسو کړی ده او ما هغه ویډیو ټوله په سوشل میډیا چولې ده مونږ ممبرشپ کړی ده رجستریشن دا امپورټنت حکومت دی دا صرف نه وای چې خان صاحب اعلان وکړو او بس دا صرف اعلان دی او سپر راضی نه دا به تاسو نن وګورئ چې څومره خلک راضی درته فیمیل سمیت اور هغه دې شي نه یاریږي ولې چې زموږ عوام ډېر تکلیف کې دی ډېر مشکل کې دی دې وخت باندې مهنګائی د لاسا نو د دې واحد حل چې کوم دی هغه الیکشن دی او دا امپورټنت حکومت چې دی دا هر ترا کوشش کوي چې موږ الیکشن نه وکړو نو د دې د خان صاحب چې کوم جیل بھرو تحریک دی دا د دومره عام کې نه اخلي دا به دی وګوري او دی خپل په دې شی باندې پښتويږي چې کاش موږ مخکې د دې تحریک نه مخکې موږ د الیکشن اعلان کړی و او ډیټ مو ور کړی و